بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید ده څومره معزز اساتذه کرام دي دا بخیر او عافیت سره وي. څنګه تاسو ته معلومه ده چې مونږه لاست ویډیو کې الریډي دا خبره ډیسکس کړې و چې هیومن ریسورس منیجمنت انفارمیشن سیستم څه ته وایي او د سټوډنټس انټیګریټډ انفارمیشن ایجوکیشن منیجمنت انفارمیشن سیستم څه شته وایي. په دې کې سټوډنټس ریکارډ مو څنګه پورټ کولی شو انرولمنټ حوالې سره. په نننۍ ویډیو کې به انشاءالله مزید مخته مونږ ځو. لکه څنګه تاسو ته معلومه دی چې دلته کې مو لوګین انفارمیشن او پاسورډ وکوم ساین ان نه پس مونږ سره دغه رنګ کوم انټرفیس دی دا ښکاره کیږي. په تیری ویډیو کې مو الریډي خبره کړې وه په دې سټوډنټس ایم آی اس باندې. په سټوډنټ ایم آی اس کې مونږ د کوم دوه څیزونه خاص په توګه باندې enrollment campaign target اور ورسره ډیلی سټوډنټس انرولمنټ په دې دوو مینیوګانو باندې مو خبره کړې وه. یو ځل بیا ریپیټیشن دپاره ډیلی سټوډنټس انرولمنټ باندې زه کلیک کوم انرولمنټ کمپین ټارګټ حوالې سره اور دی سټوډنټس ډیلی سټوډنټس انرولمنټ حوالې سره کمپلیټ ډیټیل موجود دی. خو صرف او صرف دلته زه یو خبره اسې منشن کول غواړم چې مزید زیاده تر ټیچرز نه دغه کې لږه شانتې غلطي شانتې کېږي. هغه غلطي دا دی چې اکثر سټوډنټس یا اکثر ټیچرز څومره سټوډنټس انرول کی نو هغه چونکې جلدي کې وي یا اکثر زیاته تر خلک د شي سره آشنا نه دي نو هغه چې کله دلته کې سټوډنټس انرولمنټ ولیکي فار ایگزامپل 6 سټوډنټس دي نو چونکې کیبورډ د اکثر انسان ته پته نه لګي. فار ایگزامپل ما سره ما سره 4 سټوډنټس دي نو ما نه ډبل 4 ولګېده دلته کې تاسو کتلی شئ چې 44 ولګېده. اوس بدقسمتي دغه دی چې دلته کې یو ځل دغه 44 تاسو یو ځل سیو کړو بیا دا تاسو نشو ریکټیفای کولی شئ. دا هېڅ قسم د موږ سره دلته کې سورس نشته چې هغه په درو باندې دا 44 زه دې نه 4 جوړ کړم یا دې نه زه بل څه فیګر جوړ کړم. نو کوشش وکړئ چې څومره انرولمنټ ډیټا دی هغه د دې سیو ریکارډ نه مخکې یو ځل ډبل چیک کوئ چې بیا دپاره مخته څه غلطي امکان جوړ نشي. ورپسې زه راځم سټوډنټس ایم آی اس ته. په سټوډنټ ایم آی اس کې نن زموږ سره مزید کوم اپشن دی هغه کې اول نمبر دی سکول کلاسز سیکشن. چې آیا په سکول کې کلاسز کې زموږ سره کله سټوډنټس زیات وي نو بیا موږ کلاسز سیکشن جوړوم. هغه سیکشن مو څنګه جوړولی شو څه طریقه کار دی هغه به انشاءالله په دې کې مو زده کوم. اول نمبر کې تاسو کتلی شئ چې ما سره کلاسز دي نرسري نه 5th پورې میجورټي سکول پرایمري سطح باندې چونکې زیاتر سیکشن نه وي خو بیا هم زیاتر سکولونه شته چې په هغه کې سیکشن موجود وي او د های سکول یا میډل سکول کې زیاتر چونکې سټوډنټ زیات وي نو هلته کې سیکشن چانس ډېر زیات وي نو هغه کولی شي چې څه په ترو باندې مثال په طور کې اول زه ګورم ما سره تاسو کتلی شئ فرسټ کومه رو دی هغه کې ما سره نرسري کلاس نوم دی ورپسې ایډ سیکشن ان کلاس دی او په لاست کې کلاس سیکشن سرچ دی. نو زه اول ګورم چې آیا ما سره په نرسري کلاسز کې ما سیکشن الریډي جوړې کړي دي او که نه جوړې کړي دي. دپاره زه کولی شم چې نرسري کلاس مخامخ سره دلته کې کلاس سیکشن تاسو ګورئ یو سرچ بټن په شان دی په دې باندې چې کله زه کلیک ووایم نو ما سره به دغه سایډ ته رایټ سایډ طرف ته تاسو کتلی شئ چې دا د دې څومره سیکشنې ما جوړې کړي دي هغه سټیټس هم ورته ښایي. سټیټس ته هغه باندې به مونږ خبرې کوم. په دې کې ما سره صرف یک یو سیکشن دی سیکشن ای او دې سیکشن کوم سټیټس دی دا اکټیو دی. همدغې رنګې زه نور کلاسونه ولا هم چې کولی شم ما اندازې مطابق ما 3 کلاسونه پر جوړ کړي دي. زه راځم تھرډ کلاس یعنی کلاس 3 ګورم کلاس 3 کې زه سرچ کلیک کوم نو ما ته دلته کې ښایي چې تا سره په دې کلاس کې هیڅ قسم ته سیکشن ریکارډ موجود نه دی. نو زه راځم دې کې سیکشن اډ کوم. سیکشن اډ کولو دپاره تاسو کولی شئ چې دا کوم کلاس دی هغه مخامخ کوم دغه پلس بټن دی اډ سیکشن ان کلاس په دې باندې تاسو کلیک ووایئ. هغه نه پس به تاسو سره یو بله دغې رنګې یو پاپ اپ وینډو خلاصه شي. په دې کې تاسو اول کولی شئ چې په دغه ځای کې اول تاسو انټر کلاس سیکشن نیم سیکشن ورکړي سیکشن نامه ورکړي. سپوز ما سره سیکشن دی سیکشن ای. ورپسې دویم نمبر کې کوم اپشن دی هغه ما سره دی سټیټس. سټیټس نه مراد دا دی چې آیا د سیکشن ته فار ایگزامپل یو کلاس دی هغه کې دوه درې سیکشنې دي سیکشن ای سیکشن بی او سیکشن سی
او فیل حال په دې کې درې سیکشن دي، خو سیکشن سی کې ما سره فیل حال سټوډنټس نشته، خو ان شاء الله پاینده کې سټوډنټس ما ته لکه اندازه لګي چې آینده کې ما سره سټوډنټ سی یا سیکشن بی ما سره کریټ کیږي. فیل حال ته کریټ کا خو هغه ته کوم سټیټس دی هغه ورکا انیکټیو، مطلب د سره فیل حال سټوډنټس ورکې نشته، او چونکې کلاس سیکشن A کې خو الریډي سټوډنټس موجود وي، نو ما سره دا اکټیو دی. مقصد دا دی چې په دې کې سټوډنټس موجود دي، نو زه دا سیو کوم. دا ما سره اساني سره یو سیکشن جوړ شو، زه کولی شم چې کلاس 3 کې د سیکشن چیک کړم، نو کلاس سیکشن سرچ باندې زه ووایم ماته دلته سیکشن ډیټا ښیي. ټیک شوله، دا ډېر اسانه طریقې کار دی. مثال که تا یو بل سیکشن جوړ کو او زه راځم سیکشن باندې کلیک وایم، دلته کې فار ایگزامپل یو سیکشن تا الریډي جوړ کړی دی، سیکشن A سیکشن B دی، خو هغه سیکشن فی الحال دوباره انیکټیو کوي، نو ته دوباره بیا هم انیکټیو یا اکټیو دوباره سیکشن کولی شي. خو یو خبره ده چې یو ځل سیکشن کریټ شو هغه بیا نه ډیلیټ کیږي، او هغه نوم چینج کیدن هم ډېر مشکل کار دی، هغه تاسو دوباره بیا فیس ته ځئ. نو هغه نه ښه خبر ده چې اول سیکشن ورکولو ټایم کې تاسو کوشش وکړئ چې سیکشن نوم ډېر تسلي سره ورکړي، هغه نه پس سیو کړي. ښه جي، اوس دریم نمبر کې کوم چې ډېر ضروري څیز دی هغه دی سټوډنټس ډیټا اپلوډینګ. چې آیا په زه به خپل په دې ډیټابیس کې ډیټا ما کوم لکه هر په ډیلی بیسس باندې کوم انرولمنټ مونږ کوم، هغه سټوډنټس ډیټا به زه څرنګه په دې ډیټابیس کې اپلوډ کوم. دې نه مخکې یو مهرباني زه به دا وایم ډېر معذرت سره چې دغه ویډیو چونکې اوس په لږ شانتې اوږدیږي، هغه وجه د هغه دی چې دې کې زه کوشش کوم چې څومره ډیپت انالیسس وکړم، څومره مشکلات ټیچر ته فیس کیږي، ډېر کمپلیټ ډیټیل سره به دې کې زه خبره کوم. نو هغه د وجې نه زه ډېر زیات معذرت غواړم، ول کوشش زه کوم چې شاید 2 پارټو کې وکړم، که بیا 2 پارټو کې ما دپاره پاسبل نه وه، نو یو پارټ کې به دا ویډیو ډېر زیاته ستره شي، هغه دپاره ډېر زیات معذرت غواړم. نو راځم زه سټوډنټ MIS باندې، هغه نه پس زه راځم ډیټا سټوډنټس ډیټا اپلوډینګ باندې. چې سټوډنټس ډیټا اپلوډینګ باندې څرنګه زه کلیک کوم، ما سره به دلته یو وینډو خلاصه شي. په دې وینډو کې تاسو کتلی شئ چې ما سره مختلف اپشن دي. اول نمبر کې تاسو وګورئ دغه کې چوز فایل څه معنی کوي، او اپلوډ فایل څه معنی کوي، او دا مختلف کوم نور سیکشن دي. ان شاء الله دا به سټپ بای سټپ زه ډسکس کوم. خو ټول ناول سټوډنټس ډیټا اپلوډ کولو لپاره په اسان الفاظ کې تاسو سره یو لکه اسان الفاظ کې به دا خبره زه وکړم چې مینولي که یو کس ډیټا اپلوډ کوي، نو هغه دپاره یو ډیټا اندراج کوي، هغه دپاره یو کاغذ ضرورت دی، په کاغذ کې یو فارم ضرورت دی، مطلب هغه فارم بیس باندې به موږ سټوډنټس کومه ډیټا دی هغه اپلوډ کوم. او چونکې دغه ډیټا موږ الکترونیکلی کوم، نو الکترونیک دپاره موږ سره د الکترونیک یو فایل پکار دی. هغه فایل د دو الریډي که تاسو وګورئ په دغه کې تاسو دا پړاو کې د لیکلي دي to use this page to upload student data in CSV file. مطلب دغه کوم پیج تاسو سره د مخامخ کوم سکرین ښکاري دا پیج خبره کوي. کدی کې تاسو خپل سټوډنټس ډیټا غواړئ څنګه طریقې سره کولای شئ، هغه تاسو کولای شئ چې دغه کوم students dot CSV فایل دی یو سمپل په ترو باندې تاسو ته درکړی شوی دی، د تاسو ډاونلوډ کې په دې کې نه به تاسو خپل ډیټا سټوډنټس ډیټا کومه دی ریکارډ کولای شئ. هغه په باره کې مونږ خبره اوس کومه. ټول ناول تاسو students dot CSV د کوم سور رنګ کې تاسو لیکل شوی دی په دې باندې تاسو کلیک کې دا تاسو سره ډاونلوډ شو. نو دا تاسو دلته نه ګورئ، تاسو سره اوپن بټن دی، دغه ځای هم اوپن کولی شئ، خو دغه ځای نه یو ځل تاسو اوپن کولی شئ، دوباره بیا نه شئ اوپن کولی. نو دې لپاره پکار دا دی چې تاسو دا دینه واپس لاړ شئ. دا کوم مای فایلز تاسو ګورئ یا څوک ورته ګیلري وایي، ګیلري خو چونکې دغه دی، خو مای فایلز یا دغه هم ډېر خلک ګیلري وایي. مای فایلز باندې تاسو اوکې کې کلیک کې، هغه نه پس تاسو فایلز دلته کې ریسنټ فایلز یا به تاسو ته مخامخ دلته کې الریډي سټوډنټس درشي. که بیا رانغلو نو تاسو اول یا سټوډنټس کوم دغه دی ریسنټ کوم فایلز دی په دې باندې کلیک کې، یا اکثر تاسو ډاونلوډ باندې یا ډاکومنټس په دغه درو کې تاسو ته هغه فایل. نو زه اول کلیک کوم په ریسنټ فایل باندې. ریسنټ فایل کې تاسو کتلی شئ چې هغه کوم فایل چې ما اوس ډاونلوډ کړو هغه ماته دغه ځای کې راغلو. دې نه مخکې مزید مخکې ویډیو مخکې تلو نه مخکې تاسو زه یو کې خبره کوم چې دغه فایل لږ شان د چا لږ ځکه اکسل وغیره ټچ کړی وي، نو چونکې دغه فایل زه اوس خلاصوم، دا بای ډیفالټ تاسو سره په الریډي تاسو به چونکې تاسو سره یو اپلیکیشن انسټال لکه زه دا اوپن کوم، نو تاسو وګورئ دلته کې تاسو سره دغه کوم MS office کوم آیکن دی په دې په ترو باندې تاسو کتلی شئ چې دغه تاسو سره
په دې باندې کولويږي. په دې کې الریډي ایکسل او ورډ او پاور پوینټ والا کوم اپس دي هغه موجود دي، هغه په تر باندې کولويږي. خو تاسو ته زه دا ریکوست کوم چې تاسو دا کوم سټوډنټس فایل دی دغه فایل تاسو په دغه په تر باندې مکولوي ایکسل باندې. هغه ریزن څه دی؟ هغه ریزن ان شاء الله زه مخته ډسکس کوم. خو دینه مخکې تاسو د رائټ سایډ ته کوم ګوري شیټس په نوم باندې دا ګوګل شیټ ته تاسو بلاړ شي. ټول ناول دا کوم پلی سٹور دی دا به اوپن کې پلی سٹور کې به تاسو په سرچ کې ولې کې ګوګل شیټ نه پس تاسو ګوګل شیټ سرچ کې نو تاسو مخامخ په دغه رنګ یو ګوګل شیټ کوم اپ ته دغه براشي. دا د ګوګل ول خپل شیټ د ایکسل په شان کار کوي لکه څنګه ایکسل دی، خو ایکسل دلته کې موبایل کې لګه مسایل کریټ کوي. هغه د واجنه تاسو به دغه نه انسټال کوي، دغه به نه یوز کوي اپ ایم ایس افیس ایکسل په موبایل کې په کمپیوټر کې تاسو استعمالول شي. خو هغه نه مخکې هم زه تاسو ته یو دغه ریکوست کوم چې تاسو ول نه غټ کوشش دا وکړئ چې تاسو سره کمپیوټر یا لیپټاپ په کور کې موجود وي نو دغه ډیټا تاسو ول کوشش وکړئ چې په ایکسل په ترو باندې په کمپیوټر لیپټاپ کې دغه ډیټا پورټ کړئ. خو که بیا هم یو کس سره ایټ ټایم موبایل لیپټاپ موجود نه دی، کمپیوټر فیسیلیټی شته نه، نو هغه کولی شي چې خپل ډیټا سټوډنټس ولا په موبایل کې ریکارډ کړي، په موبایل په ترو باندې کولی شي. نو زه اوس راځم اول په ترو باندې تاسو سره زه ښیم چې ایکسل باندې د دې فایل خلاصېدو نقصان څه دی. زه راځم اول په دې ایم ایس افیس یعنی په ایکسل په ترو باندې موبایل کې کوم ایکسل دی هغه په ترو ما دا فایل خلاص ک. په دې کې تاسو وګورئ ما ته اول دلته یو میسج راکوي چې یاره دغه تاسو کدی کې څه چینجز وغیره کول غواړئ نو تاسو دغه فایل په مایکروسافټ افیس فارمیټ کې سیو کړئ. مایکروسافټ افیس فارمیټ نه مراد دغه نه دی، تاسو د ایکسل فارمیټ کې سیو کړئ. نو چې دغه د ایکسل فارمیټ کې سیو کوم بیا مسله راځي. نو زه به ټول نه اول دا چونکې ما دوی تاسو سیو از کاپی په دې باندې که زه کلیک هم نه کوم ډسمس کوم دا به دوباره بیا هم زه کاپی کوم. دغه ما سره سټوډنټ فارمیټ ته چې تاسو کتلی شي دا فارمیټ لږ زږ دو پکې چینجز دوباره کړي دي. مخکې کوم فارمیټ و اولډ هغه هم تاسو زه ښیم هغه لږ شان دی فرق صرف دغه دو کړی دی چې دلته کې تاسو که وګورئ ایډمیشن نمبر اور ایډمیشن ډیټ دا اول ځل کې فرست ټایم کې دو دلته کې په رائټ سایډ طرف ته کلمې جوړې کړې وي. اوس کې چونکې دغه دوی کلمې دغه سایډ ته راوړي دي خو داسې ایشو نه دی که دا هر ځای کې وي هغو چونکې هلته کې دغه شان سیټ اپ کړی دی چې د پاسه دو کلم ریکګنایزیشن کېږي هغه بای ډیفالټ خپله ډیټا خپل ځای ته ځي. تاسو دغه دپاره ښینې دپاره زه به تاسو ته کوم اولډ فارمیټ دغه هم وښیم سټوډنټ انرولمنټ کوم فارمیټ و مخکې هغه دغې رنګ یو دینه مخکې تاسو شاید ډاونلوډ کړی وي ډېرو کسانو هغه دغې رنګې فارمیټ و تاسو اوس کتلی شي چې هغه اول نمبر کې به آی ډي و آی ډي نه پس بیا سټوډنټ نیم اور سټوډنټ فادر نیم دغې رنګ یو که تاسو په دغه فارمیټ کې انټري کړي وي څه مسله نشته او که په هغه کې هم کړي څه مسله نشته خو یو کې مسله به ورکې دغه وي چې فارمیټنګ څه ته وي. انشاءالله فارمیټنګ مخکې ویډیو کې مونږ ډسکس کوم. نو زه راځم د کوم نیو فارمیټ دی همدغه خلاصوم یو ځل دا داسې ریفریش کوم بیا اکثر دپاره دا دوباره لوګ آوټ کېږي. نو زه راځم دغه ټول کلوز کوم مای فایل ته. په مای فایل کې د کوم نوې فارمیټ سټوډنټس والا اوس ما ډاونلوډ کړ دا زه خلاصوم. تاسو ته ما ایکسل کوم مسایل ښیلو چې ایکسل کې څه قسم ته ایشو وي هغه تاسو زه ښیم. فرست ټایم کې زه دې فایل کې هېڅ قسم ته چینجز وغیره نه کوم. تاسو پوهې دپاره زه هېڅ قسم ته چینجز په دې کې نه کول غواړم. زه راځم خپله کومه اوس هغه ډیټا وه تاسو وکتله چې په هغه کې تاسو یو ځل بیا زه دا تاسو انفارمیشن دپاره څه ښیم دغه سټوډنټس ډیټا تاسو څنګه دا فایل ډاونلوډ کړي په دې کې بای ډیفالټ یو هغو ډیټا پوټ کړي دی. هغه ډیټا دې دپاره پوټ کړي دی تاسو به ډیټا څنګه طریقې سره په دې ایم ایس ورډ په دې فایل کې یعنی په دې سی ایس وي فایل کې کومې رنګې کوم شکل سره تاسو په دې کې ډیټا پوټ کولی شئ. نو تاسو وګورئ هغو یو بای ډیفالټ رینډم هسې ډیټا اچولی دی. سټوډنټ آی ډي دی بیا ایډمیشن نمبر دی بیا ایډمیشن ډیټ دی ورپسې بیا سټوډنټ نیم دی اور فادر نیم دی وغیره وغیره دغې طریقې سره بیا ویکسینیټډ دی که نه دی اور فرست ډوز وغیره یې کله شوی دی اور بیا سیکنډ ډوز ډیټ کله شوی دی اور بلاست کې تاسو ګورئ هغه پلار والا کوم سی این ای سی دی هغه څه شی دی. دا یو سمپل ډیټا سپوز موږ سره الریډي موجوده ده په ایکسل کې دو الریډي ورکړي دی. زه راځم دغه ډیټا کومه دی
همدغه ډیټا زه راخلمه. تاسو به ټولو نه اول څه وکړئ، دلته کې کوم چوز فایل مطلب دلته نه تاسو خپل فایل راخیستلی شئ. فایل کوم ځای نه راخیستلی شئ، موبایل کې کوم فایل سیو دی هغه فایل زه راخیستلی شم. نو زه څنګه دې باندې کلیک کړم، ما ته راځي چې دا فایل چېرته دی، نو زه به اول خپل راځم د مای فایل باندې کلیک کړم. مای فایل باندې چې څنګه کلیک کړم هماغه ما موبایل مای کلیک په کلاو شي. تاسو وګورئ دلته کې ریسنټ ما الریډي سټوډنټ سی اس وي فایل دلته کې پروت دی. که بیا چیرې مخامخ تاسو ته نه و نو دا تاسو سرچ بټن ګورئ، په دې سرچ باندې تاسو کلیک کړئ، هغه فایل نامه ورکړئ، تاسو سره مخامخ راشي. زه راځم په دې باندې کلیک کوم، تاسو وګورئ دلته کې تاسو کتلی شئ کوم فایل چې ما سلیکټ کړ هغه فایل نامه دلته کې راغله. اوس زه راځم په دوباره اپلوډ فایل کوم بټن دی دغه سور شانتې نشان دی، په دې باندې کلیک کوم. نو لږ شانتې صبر نه پس به تاسو ته دا ډیټا اوس لاندې وښیي. دا ډیپینډ کوي، ما مخکې خبره کړې وه چې تاسو څومره نیټ که تیز وي نو دا به ډېر زر اپلوډ کېږي، که بیا نیټ ایشو وه نو بیا به دې کې ټایم خامخا اخلي. ما سره هم نیټ لږ ایشو شته دی، خو زه کوشش کوم چې زر اپلوډ شي. ښه جي دا تاسو کتلی شئ چې ډیټا موږ سره اپلوډ شوله، او دلته کې که تاسو وګورئ نو دلته کې ته ډیټا لوډینګ فینیشډ 1 رو پروسیسډ، مطلب دا دی چونکې هغه فایل کې صرف یک سټوډنټ و، هغه ډیټا د کمپلیټ ډیټا دلته کې تاسو سره راغله. دلته کې هغه ډیټا ته کمپلیټ چیک کولی شئ چې هغه ډیټا کې څه غلطي وي وغیره وي. ښه او دلته کې دا سره بیا دوه اپشن دي، یو موږ سره دی سیو او بل موږ سره دی کلیر. که تاسو وګورئ دا ډیټا کمپلیټ ټیک دی، هغه نه پس تاسو څه وکړئ، سکول به سلیکټ کړئ، سکول جینډر تاسو سلیکټ کړئ، ډسټرکټ اول سلیکټ کړئ، ډسټرکټ نه پس جینډر نه پس سیشن ایر. ښه سیشن ایر مطلب دا دی که چیرې دا تاسو سره پریویس ایر ډیټا وي، یعنی مطلب دا دی دلته کې تاسو کتلی شئ 22-23 یا که دی کرنټ ایر فریش ایډمیشن وي خو بیا تاسو 22-23 باندې کولی شئ، او که بیا پریویس ایر و نو بیا 21-22 باندې تاسو کلیک کولی شئ. ښه جي ورپسې دلته کې سکول نیم دی، سکول نیم نه پس شفٹ دی مارننګ اور ایوننګ وغیره، او لاست کې تاسو ته ښیي آیا فار ایگزامپل دا د کوم کلاس والا ډیټا دی. نو ضروري نه چې دغه فریش ډیټا چې کومه دی دا صرف پریپس والا وي یا نرسري والا وي، دغه ډیټا هر یو والا کیدلی شي، تر پریپ نه ونیسه تر ففت پورې، بلکې تاسو والا دا فریش ډیټا کیدلی شي. ښه جي اوس راځو ما دا خو چونکې اصل کې یو هغو خپله کومه ډیټا پوټ کړې وه هماغه وه، زه راځم دا ډیټا کلیر کوم چونکې دا زما والا ډیټا نه دی، نو دا زه نه سیو کول غواړم. او تاسو ته زه بار دا خبره کوم چې مهرباني وکړئ ډیټا بالکل چیک کونې نه مخکې یو ډبل چیک کړئ چې ډیټا یو ځل چونکې اپلوډ شي بیا دوباره په دې کې چینجز لږ مشکله سره کېږي، نو مهرباني وکړئ ډیټا تاسو چیک کونې نه مخکې اپلوډ کونې نه مخکې ضرور ډبل چیک کوئ. ښه جي اوس راځم زه اکسل کومه مسله مونږ خیال چې اکسل مسله به څه وي هغه زه کوشش کوم چې دغه دویم پارټ کې وکړم چونکې دا ویډیو ډېره زیاته ستره شي، او تاسو مهرباني وکړئ دې پسې کوم دویم پارټ دی هغه ویډیو له خامخا وګورئ. ډېره مننه، انشاءالله دې پسې دویم پارټ تاسو وګورئ، هغه کې به تاسو ته مشکل زیاته حل شي. کوم مشکلات یې موږ ته مخ ته فیس کېږي هغه به انشاءالله دویم ویډیو کې مو ډسکس کوم. مهرباني، السلام علیکم.